ماسکنګ څه دي او څنګه کار کوي. دوستانو که چیرې تاسو د ماسکنګ په اړه نه پوهېږئ د فني اړیکو په بشپړ ډول تاسو د ماسکنګ په اړه معلومات درکړم. ویډیو تر پایه سره وګورئ تر څو مکمله طریقه مو زده سي. دوستانو د ټولو لومړی په ټیکسټ انیمیشن کار کوسیز کیپکټ ته به راسو. بیا دوستانو دلته یو ویډیو سلیکټ کوسیز دوستانو دغه ویډیو مې سلیکټ کړه. بیا دوستانو اورلې ته راسو. دغه دوستانو دغه کوم خط چې ما لیکلی په ګرین سکرین کې دغه به دوستانو سلیکټ کړو. سیز دوستانو د دې بیکګراونډ به دوستانو ورکټ کړو. خالي خط پاتې شو. سیز دوستانو اوس دوستانو دلته څه سره برابر کړو. بیا به دوستانو راسو ماسکنګ ته. سیز دوستانو هوریزنټل لیر ته به راسو. زه به دوستانو دا رقم روټیټ کړو. سیز دوستانو به دوستانو څه برابر کړو. اوس به دوستانو په سر کې کی فریم ور ایډ کړو. سیز دوستانو کی فریم مې ایډ کړی. بیا به دوستانو سکرول کړو خواته. بیا به دوستانو کی فریم ایډ کړو. سیز دوستانو دی روان وي د سره سره به موږ کی فریم ایډوو او کوم ټیکسټ چې دی هغه به ښکاره کوو. سیز دوستانو دا رقم تر پایه پورې به دا رقم کی فریم ورسره ایډوو. سیز دوستانو اوس یې دوستانو تاسو ریزلټ وګورئ. دا دوستانو ریزلټ سو. او په دوم نمبر کې چې دوستانو موږ سره ډور اوپن ټرانزیشن دی. سیز دوستانو کیپکټ ته به راسو. دوستانو ته بیکګراونډ مو سلیکټ کړی دی. همدا به دوستانو دغه کوم دروازه چې ده دغه به دوستانو سلیکټ کړو. سیز دوستانو لږ به را زوم کړو. هلته به دوستانو اوس د دې دروازې په خوله موږ یو بل ویډیو ورکړو. سیز دوستانو دې دروازې شاته چې دی دوستانو ګرین سکرین دی. بیا به دوستانو راسو دغه ویډیو به دوستانو سلیکټ کړو. سیز دوستانو دغه ویډیو به لږ سره برابر کړو او دلته به دوستانو لږ کراپ کړو. دروازې په خوله یو رقم شي. سیز دوستانو نن دوستانو دا برابره کړه. جست مې ور وکړئ. سیز دوستانو اوس دوستانو راسو ماسکنګ ته. سیز ماسکنګ هوریزنټل لیر مو سلیکټ کړئ او دا به دوستانو روټیټ کړو. دې سره به دوستانو یو رقم راغلی وینئ او سیده یې. سیز دوستانو اوس دوستانو کی فریم ایډوو. فوکس وکړه دا ډور چې دی دا اوپنوو. سیز خلاصوو. دوستانو کی فریم ایډوو او ډور خلاصوو. او دلته سره به کی فریم ایډوو. سیزو دې ډور شاته چې دی خالي ګرین سکرین پرده ده. سیز دوستانو دا څو وینئ دغه رقم به در پایه پورې دا رقم در پایه پورې به کی فریم ایډوو. سیز دوستانو د دریم نمبر کې دوستانو موږ سره آیکن ډراپ انیمیشن دی. کیپکټ ته راغلو. بیکګراونډ به دوستانو سلیکټ کړو. اورلې ته به راسو. دغه کوم چوکاټ چې دی دغه هم سلیکټ کړئ. سیز دوستانو دا به دوستانو سره برابر کړو. بیا دوستانو راسو اورلې ته. سیز اورلې ته راغلو. دغه لوګو مو سلیکټ کړه. بیا دوستانو راسو ریمو بیجي ته بیکګراونډ بیا دوستانو ورکټ کړئ. بیا دوستانو سره برابر کړو. هلته به کښېږدو. هلته به دوستانو راسو. دا به دوستانو د چوکاټ لاندې کړو. سیز دوستانو د کیپکټ لوګو چې کومه ده. سیز دوستانو کی فریم یې ایډ کړئ په سر کې. بیا به دوستانو دلته راو د سایډ خواته. سیزو
بیا به دوستانو کې فریم ایډ کړو، دا طرف ته بیا راوړو او کې فریم به ورسره ایډ اوسیس او بیا به کې فریم ایډ کړو، هلته بیا راوړو بیا به دوستانو روټیټ کړو او کې فریم به ایډ کړو، سیز دلته موږ کېښود. اوس به دوستانو اکسپورټ کړو، اکسپورټ مو کړئ. بیا دوستانو راس کیپکټ به خلاص کړو، دغه ویډیو به سلیکټ کړو کوم چې موږ اوس کار پکښې وکړئ. سیز دوستانو بیا به ماسکنګ ته راسو، ماسکنګ ته رالو ډایرکټ به دوستانو دغه سلیکټ کړو، به دوستانو دا ایجس ور وکړو، سره برابر به کړو، ماسکنګ به برابر کړو، چوکاټ به پکښې راولو. اوس به دوستانو ماس ټیک مار ووهو، دغه دوستانو ریزلټ صحیح سو. نو دوستانو کوم چې دغه ویډیو خوښ شوي چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ او د دغه رقم نور ښو ویډیوګانو لپاره زموږ سره پاتې شئ. تر بیا هم پر خدای سپارم. ګوډ بای.